السلام علیکم راځي چې وخت پندونه مصرف کو زب 15 شان ومه د ترکش ایرپورټ کې دا نو ایرپورټ دی اردوغان ایرپورټ او 15 منفی او 15 مثبت شان به د ایرپورټ تاسو شریک کوم ان شاء الله سچ زکوي شي او آینده کې تاسو سره کومک کی اولنی دا ایرپورټ واقعا غټ دی واقعا خسته دی واقعا د ډیجیټل سیستم د زما خوښ شو ال ای ډی لایټینګ سیستم زما خوښ شو واقعا ډیر زیات خسته دی ماشاءالله نو دا نمبر 1 دی چې زما ډیر خوښ شو دی او غټ دی زه په دنیا ډیر ایرپورټ ته ګرځېدلی یم خو بهترین ایرپورټ ما پیدا کړی دی هغه د ملیشیا دی او ترکش دا نوی ایرپورټ دی فکر کوم چاینا کې هم جوړیږي او سنگاپور هم ډیر ښایسته ایرپورټ دی دویم ځل چې کوم بهترین آپشن زه غواړم په دې شریکم تاسو سره یعنی مثبت پوینټ دی هغه دا دی چې په دې ایرپورټ کې ته په هر ځای کې کولی شي آرام لپاره ځای پیدا کړي ناستې دپاره د بیت کېدو دپاره بعضې ایرپورټونه لکه سعودي عربیا شارجه ایرپورټ هیڅ د ناستې ځای صحیح نه لري تو باید ټول وخت ولاړو سي ناستې ځای نشته دی مثلا چې دی د انډیا ایرپورټ ناست ځایونه ډېر زیات کم دي او همیشه دپاره داسې یو عجیب و غریب میوزیک هم وي چې هغوی کمولی نه شي دا یو ډېر منفي برخه ده چې دې ایرپورټ کې نشته دی هر څه د کوالټي سره دلته جوړ دي نمبر دریم د غذا بخش نه دلته هر رقم غذا پیدا کېدلی شي مکډونلډ شته دی سټاربکس شته دی سوشي شته دی ترک شخپل ډوډیګان شته دی عرب ډوډیګان شته دی خصوصا د مسلمانانو لپاره کوم چې په غرب کې اوسیږي الحمدلله دلته هر څه حلال دي نو کولی شي د نه مخکې افغانستان ته لاړ شي یا سټاربکس کافي وڅکي او څنګه سره برګر کینګ برګر وخوري دا به تاته ان شاء الله شي مثبت وي بل پوینټ چې کوم دی شاپینګ پوینټ دی شاپینګ پوینټ ماشاءالله ډېر زیات دوکانونه دي کولی شي چې توفی ځان ته واخلي که تا نه هېر شوي فامیل ته کالی واخلي چې کوم نه هېر شوي دلته د شاپینګ لپاره واقعا ډېر ښه دوکانه شته دی چې کولی خپل فامیل ته شاپینګ وکړي دا یو ښه ټول برانډونه دلته شته دی کې ایچ این ایم وای زارا وای د دوی خپل لوکل برانډز دي جی 2000 ټول شته دلته دا یو ښه پوینټ دی اخري پنځم چې کوم ښه پوینټ دی چې هغه تشنابونه نه مثل غرب کې چې د اوداسه دپاره سیستم نه لري سنجا دپاره د ده ټول ایرپورټ تشنابونه د سنجا سیستم لري نو په اسانه کولی شي چې تشناب ته لاړ شي خپل اوداس وکړي ضرورت نشته بوتل ځان سره څنګه چې موږ په غرب کې کوو بل مهم څه شی دی چې په هر کونج کې تقریبا هر ځای کې دوی مساجد لري کولی شي واړه واړه مسجدونه ډېر ښایسته جوړ کړي دي او ښه عطرې هم ورکړی وهلی دی پکې ته خوند اغستی شي نو حتما دلته لمونځ کوه دا مسجدونه واقعا ښایسته دي او زما خوښ شوي دي او طبعا دا ځای شهادت هم ورکړي د ورځ په قیامت دا و پنځه مثبت شیان د ایرپورټ باره کې اوس راځي منفي ته ځو ځکه هر شی مثبت او منفي لري منفي څه شی دي منفي ته راځو اولنی منفي بخش ما شخصاً وکتو هغه وای فای ده انټرنیټ ده تاسو په دې پوهیږئ موږ د میډیا او د ټیکنالوژي په زمان کې یو لیکن انټرنیټ ډیر موږ ته مهم دی بعضې وخت کې زه د المان نه راغلم ما وین سیم کنکشن استفاده کوم ما فقط غوښتل چې واټساپ میسج ولیږم ما نه درې اتیا یورو کټ کړي وو درې اتیا سل ډالر په یو میسج باندې واټساپ زما کمپنۍ نو یعنی مشکل دی دلته انټرنیټ ډیر غټ تکلیف دی مخکې هم تکلیف وو نیو ایرپورټ کې هم تکلیف دی دلته وړو کې مشین دی خو هغه زر کې دی یو ساعت دپاره که ته لس ساعت اسټی لري نه ساعت نور بسکې کتاب کله لی بیا هم بور کېږي بعض وخت سړي ته انټرنیټ ضرورت وي چې چا سره خبرې کوي خپل کوم بزنس کار وي هغه وکړي انټرنیټ غټ مشکل دی او غټ منفي بخش دی امید لرم دوی جوړ کړي دویم غټ مشکل چې دی دا دروازې ډېر زیات لرې دي که ته ایف 19 ته ورزش کوم اکثر د افغانستان ګیټ وي هغه تقریبا ډېر زیات لرې دی شل دقیقې ته باید مزل وکړي چې هلته ورسېږي نو خصوصا د مشرانو دپاره او بعضې خلک ستړي وي د دوی دپاره سخته دی دا هم یو منفي بخش دی دلته کوم سهولت هم مینځ کې نشته تا په اسانه هلته ویسي که ته په کومه جله کې نو دا یو منفي بخش دی دوی باید کار پرې وکړي او اصلاحی کړي بل منفي بخش دریم ته راځو هغه کم معلومات لري دلته یعنی هیڅ کوم انفارمیشن سنټر ما څوک پیدا نه کړو چې کوم تا ته معلومات درکې تر څو پورې ایرپورټ ته په اسانه سره پیدا کړي نو دا یو هم چند منفي بخش دی متاسفانه څلورم منفي بخش ژبې دی چې هغه کس ورونه ترکیش باندې نه پوهیږي اکثر خلک د په انګلیسي باندې صحیح خبر نشي کولی نو دا یو منفي بخش هم چنان دی چې ته په انګلیسي خبر نشي کولی نو څنګه کولی شي بیا سودا واخلي چې وکړي نو دا یو منفي بخش چې خلک دلته په اکثر په انګلیسي نه پوهیږي یا کېدی شي نه غواړي تا سره خبرې وکړي والله عالم په انګلیسي باندې نه پوهیږي پنځم منفي بخش چې دی یعنی منفي پوینټ په دې ایرپورټ کې چې دی هغه ساینس دی ساینس یې لږ ذرا مسلیډنګ دی یعنی غلط ځای ترې وړي کله د ډوډۍ ساینس ورکړی وي فوډ کورټ نو تا بیا ځای ته شي وړوکي فوډ کورټ وي داسې ډېر سهولت د ډوډۍ پکې نه وي نسبت چې اصلي کوم غټ غټ هلته وي سي نو ساین لږ ذرا کنفیوزنګ دی بل ساینس چې دی اکثر دا ساین علامې دوی اکثر یې په لیکلي وي په ترکی ژبه باندې نو په انګلیسي کې لیکل شوی دا بهتره وو نو دا سو پوینټ وو چې غوښتل تاسو سره شریک کړم انشاءالله چې بیا د ایرپورټ ته راځئ تاسو به اسانه وي چې په کوم ځای کې کوم شی پیدا کیږي څه مثبت دي څه منفي دي تر څو پورې آماده راشي امید لرم د ویډیو تاسو خوند اخیستی وي بارک الله فیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زبید لاړ شم ځکه زما وخت کم دی
2340 دی او زما پرواز تیارې جګیږي په سلوي دخوګي ځان به تورسمه. السلام علیکم.